زما په معاشره کې چې یو غریب سړی له الله تعالی لږ پیسې ورکی نو هغه بیا د الله تعالی د نافرمانۍ لارې اختیار کی. دا نه وای چې دا پیسې دا شهرت دا دولت مال چا را کړی دی. الله تعالی هم دا دولت هم دا شهرت هم دا پیسې مانه په یو سکن کې اغستې شي. د الله تعالی درکلی شوی پیسې دا د خپلو بچو په رزق کې استعمال کړي، دا د غریبو په خدمت کې استعمال کړي، دا د مساجد او د مدارسو په تعمیر کې استعمال کړي، دا د خپل آخرت ته ژوند د ښه کولو دپاره استعمال کړي. دنیا دوه ورځې ژوند دی، دا خو ختمیږي، خو ځان له آخرت له تیارې